زه الحمدلله ثواب په نیت دین په تقاضا الله رضا به کرکټ کوم همدار چې خپل چایس زه کرکټ کوم خو بیټینګ کم کوم بالینګ کوم او په بالینګ کې زیات تر چینج اپیس کوم توجه کرکټ کو هاکی کو فوټبال کو کبډي کو داسې گیم چې هغې سره ورزش کېږي ما له ټول جواب راکړي د موبایل گیمونو سره ورزش کېږي ایکسرسایز کېږي پبجي سره ورزش کېږي اور کم سټوډنټان چې پبجي پری فایر لای لډو کوي هوم ورک کولی شي بولو هوم ورک کولی شي سټډي کولی شي د دې سټوډنټ د مستقبل ډاکټر انجینیر ساينسدان د پاکستان د هر ادارې یو بهترین افسر ته جوړېدی شي هغه گیم کو چې ورزش وکړي د موبایل گیم کې ورزش نشته او د زه ستا د عقل ته حیران یم راکړه موبایل چې پریکټیکل درته وکړم ساینس روم واوره حاجي صاحب دا جمله واوره تاریخي جمله والا دا کم کس چې پبجي یا پری فایر کوي په دې کې دننه کارټون څه شي د دې کارټون باره کې د کامنز دغه سوچ د عقیده دی وایي دا کارټون زیمه اټس می هغې ته بره ام لیکلي چې دا زیمه نه پبجي والا ځان ته کارټوني وي نن نه پس به پبجي والا ته ټول کارټوني وایي څه به ورته وایو وې شرموه څه به ورته وایو په شرمونه یې شرموه څه به ورته وایو کارټون چې منډې وایي که نه دا عقیده لري دی وایي دا زیمه چې پایټ کوي دی دا پایټ زه کوم چې ډرایوینګ کوي دی دا ډرایوینګ زه کوم چې شوټ کول کوي دی دا شوټ کول زه کوم کارټون چې مړ شي دی وایي زه مړ شم نه مړ له خو زه نکاح نه تړم ښځې پسې به دې ړوند کړم که تا مانه توجه پبجي پری فایر لای لړونه د چا بایکاټ شي نن نه پس ختم دا زما ایجوکیشن خرابوي دا زما تعلیم خرابوي توجه ختم شو دا به ان انسټال توجه دا گیمونه نه کوو په سنت طریقه ودونه کوو مشرانو د په کشران شفقت کوو د علماو قدر احترام کوو خرافات پرېږدو توجه مسواک سنت دی که نسوار مسواک اخلی که نسوار مسواک غورځوی که نسوار څه غورځوی راواخلی غورځوی ټیک شو تاسو سره جیب کې دي خو زه وایم مولوي صاحب چې کومه ګناه چا په ښکاره کول د هغې نه به توبه په ښکاره کوي او کومه ګناه چې پټه کوله د هغې نه به په پټه ګناه کوي نو نسوارم ښکاره کول که په پټه ما په دغه کې ختم نبوت کانفرنس زه ما خطیب صاحب ډېر لوی پروګرام په 400 کې نه هلته ما دا خبره وکړه سم یو درس شو د خلکو وغورځول په نن اخیری ورځ د نسوارو دا خرافات دي دا د اولاد بچو په ایجوکیشن خرج کا او که دې تیار نه یو د سټیل میخ را سره بل پاتې دا درته وایم توجه دا څومره چې کشران ماشومان ناست دي زه چې څنګه وایم ما پسې هغه شانتې وایه ښه چې څنګه زه وایم تاسو به هغه شانتې وایه او ښه ځان مزاج به لږ سخت کې پوس بنه سخت به وایه چې څنګه زه ایجوکیشن ادارو کې دلته وایم توجه دا ټول ماشومان ما پسې وایه ای زمونږ مشرانو په مونږ باندې سرګټ مه راوړئ ای زمونږ مشرانو په مونږ باندې نسوار مه راوړئ وایي ای زمونږ مشرانو زمونږ په مخ کې سرګټ مه څکئ تاسو صرف سرګټ څکئ سبا به مونږ چرسم څکو پس دې ماشومان له جواب ورکړه نه شرمېږي زما د دې مستقبل نه شرمېږي زما د پرایمري او د میډل او د های د سټوډنټانو نه ته څه جوړول غواړي ته چې مردارې پلیتې کې د کشرانو مخکې ولیکې پلار چې چرسي بچې به چرسي پلار چې پوډري بچې به پوډري پلار چې نشئ بچې به نشئ پلار چې آئس کی بچے بے آئس کی جیسا کرنی ویسا برنی زی ریکویسٹم کم درخواستم کم دا دی مستقبل دا پارا دا دی کشران دا پارا دا مردارے پلیتے پری دے باس نن لاس جیب دا دی خبرو دا ختم کو اور دا خیبر پختونخوا دا پولیس محکمے ہیڈ IGP معظم جا انصاری دا سلام عقیدت پیشتم چه منشیات و خاتمه دا پارے الٹ فورسز انتظام وکړ سرچ اپریشن یې وکړ موږ د منشیاتو خاتمه کې د حکومت حمایت هم کوو تعاون به هم کوو به انشاءالله خپله معاشره به د منشیاتو نه پاکوي انشاءالله اور د چرسو د پوډرو د آیس د خرڅولو اډې به د پولیس په نوټس کې څوک راوړي لاس اوچت کې چې د چا لاس ښه دی دا به ټیک چرسي تو ګوره د دې کوریج وکړه دا کیمره ته وکړه دا کیمره خواته وکړه چې لاس د چا ښکته زه بیا ګورم دا خواته وکړه کوریج وکړه منشیاتو خاتمه غواړو که نه غواړو چرسه پوډر به ختمو انشاءالله د دې کوریج که سم
خیرن جوړ دي ونیسه توجه ختم غواړو ان شاء الله. اور ما یو میټینګ کې ویلم د ادارې ته ما ویم که لږ چرس چاسکل نو خیر دی که یو سیرګټ چرس چاسکل نو خیر دی. ما په دې دیوبند والو ما وی لږ خیر دی یو سیرګټ ټینشن به زیات د ذکر مزه اخیستې نه ده نو خیر دی که یو سیرګټ اوس اور یو سیرګټ چرس خیر دی. ما یې کېدی شي اشک دړی هغه لیلا تې بل چا کړې وه نو په یو سیرګټ کې به پکړ دکړ نه کوي. توجه خو چې کم سړی د چرسو د پوډرو کاروبار کوي هغې پکړ دکړ کې تعاون کوو به انشاءالله. راشه زما پېښور ته راشه په یونیورسټو کې هاسټلو کې سټوډنټان آئس پیشن کے طور پر آئس پیشن. زه یو ادارې ته لاړم چې د چا څومره تعلیم زیات دی دومره ځان ښه تباه کړي. پخوا به خلکو کته جوړ چاله ورکړم وایي چې تعلیم یافته یي اوس چې څومره ډېر تعلیم کړي دومره په آئسو ځان تباه کړي. نه داسې کلیپونه به ورکړم چې داسې به مې 007 پسې مې نه ورکړي. دا جګړې مې نه منم دا خو د ډیرانو مشري ده د نالو دا په موږ تیر شوي دي. ښه عزتدار سړی به یې سمدم او تا ته به ما ته یې فون وکړه السلام علیکم جی ناظم صاحب چرته او خیرو زمونږ نالې بنده کړه راله دې کوله وکړه چې په چا کې والله دې کامیاب کړي. توجه خدمت په څلور قسمه دي. په څو امیر سے نمبر 1 اپنی خدمت آپ کرنا, نمبر 2 دوستوں کی خدمت کرنا, نمبر 3 عوام الناس کی خدمت کرنا, نمبر 4 وہ خدمت کرنا جس کے لیے کوئی بھی تیار نہ ہو. نمبر 4 وہ خدمت کرنا مثال په طور دو فار ایگزامپل نمبر 1 په جمعات کې د استنجا په ځای کې چا 15 کیلو قاذورات وکړه بوج هلکه کیا پسترګو تیار شوی دا ور قیمتي خبره کوم خو مثال وایم داسې اوس دغه ځای کې چې دا ګن پروت دی په دې 2-3 لوټي اوبه واړوه انسان به تقاضا کمزوري دی لیټرین باتروم ته ځان رسولی نه شو پسترګو تیار شوی دغلته ځان له پسترګو باندې رڼا کړه نه دی باندې دا اوباړه دا دار چا کار نه دار څوک و یو جمعات کې دغه شانس چل شوی یو کاکا ما پسې راغی او چې تیرې راخله ما ته وایي دا چا کړي دي ما ورته دا تا کړي دي هلکه اوچتېږي راخلاصېږي ولې په جمعات کې توجه 2-3 لوټې اوبه پې واړوه خبره به آسانه شي یہ وہ خدمت ہے جس کے لیے کوئی بھی اور دویم مثال دا دی دلته په روډ باندې په سړک باندې سپی مړ پروت دی پیشو دا څه شی دی هغې بدبویي پیلاو کړې رومال راکړه چې پریکټیکل درته وکړم دا رومال صادر اوس په سړک کې بدبویي پرته ده به حیثیت انسان موږ به څه کوو یو هم هغې ته وګوري په زور زیر زما پته که سره پوه شوې او پوزه پټه کړي او ګیر بدلوي اکسلیټر پرېږده یو هم ګوري دا انسانیت نه دی ما په ټیمیا کې میونسپل کمیټه کې په دې بیانات کړي صفایي څه ته وایي توجه یو هم پوزه پټوي ګیر بدلوي بل هم پوزه پټوي د خپلو غولو نه چېرته پوزه پټه کړې ده هغې ته ښه په زور زیر ګوري چې نن مې څومره کړي دي توجه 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 دا پوزه مه پټوه شاپر راواخله پلاسټک څه شی لاس ته شاپر واچوه ته چې د کلي علاقې الطهور شطر الایمان صفایي نصف ایمان دی توجه لاس ته شاپر واچو د لکۍ نه خپې نه ونیسه راواخله کوله کرکړ د ډیران په ځای کې وغورځوه روډ به هم صفا شي او تا هغه خدمت وکړه جس کې کوئی بھی تیار نہیں. مونږ په 2010 کې نوشهره کې سیلاب راغلی د مردان میونسپل کمیټې او ټیمې والا چې کوم خدمت کړي دي مونږ سره د خپلو کورونو غم او دا کمیټو والا راغلي هغه میخې مړې پرتې وي مردان والو خپله کارکردګي کړې او د مردان د تبلیغ مرکز مشرانو جماعتونه رالېږلي مونږ خو د خپل کور نه زما په مدرسه کې 14 فوټه به وي 14 فوټه به وي سیاسته غټ غټ کتابونه مردان والو اخلاص کړي او د خدمت حق ادا کړي او د مردان د تبلیغ مرکز مشر امیر صاحب جماعتونه رالېږلي څه دپاره خبرې هلته مساجدونو سره د چا غم نه نو تبلیغي جماعتونه یې جوړ کړل د 10-8 کسانو اگر خلک رال نو هغه تبلیغ والو جماعتونه صفا کول مسجدونه یې صفا کول ما ټیمې ورته بیان کو ویم خلک وایي چې دا ګندګۍ واله دي دا چې نالې صفا کړي دا ګندګۍ واله دي ما تاسو ګندګۍ واله نه یې زما د کور نه ګند راوځي زموږ د کور نه ګند راوځي چپس او پاپړ او پلاسټک او ګندونه راوځي هغه ګندونه لرې کوي دا ټیمې او کمیټې والا ما یې ګندګۍ واله مونږ ټول یو تاسو زموږ د ګندګۍ صفایۍ والا یې تاسو خو صفایۍ والا یې دا ګندونه خو زموږ ستاسو د کور نه راوځي نو مونږ ټول ګندګو والا یو ووایه څه والا یو خفه کېږي خفه شه مونږ ټول څه والا یو او ټیمې والا کمیټې والا صفا کوي ما تاسو صفایۍ والا یې ما چې دا بیان وکړه دوام یې کړه یو ټیمې دی څوک ورته جمعداران وي څوک ورته چواريان وي که نه هغه انسانان نه وي ځناور وي که نه هغه انسانان نه وي
هغه زناوري ما چې دا خو تاسو صفایه والا ګندګي والا مونږ یو راځي زما لاس ښکلو وایي تا مونږ ته صفایه والا وي خلک خو مونږ ته ګندګو والو چې هغه ګندګو والا راوله لهذا که هغه سړي انتخاب وکړو چې یو سړي د الله نه یریږي هغه ظلم زیاتې کولی شي